پروڈوسر اسلم بالله دے او یو بل دم خمر کرے دے جلیل جلیل آغا وثر پارٹنر دے دید وڑ پارٹنر ڈائریکٹر او ڈائریکٹر د دے شان زیب دے ہاں شان زیب مخکم ڈیٹ فلم نہ جوړ کړی دا اوس یو فلم لگے دل دا مرگ لو بغاڑی اصغر چی منا هو ما مخکم ویلی دی او ویلی می دے مراد تم ویلی او تاسو تم ویلی اصغر چی ما ډیر ښه ایکٹر دے او ډیر ښه انسان دے ښه ایکٹر سارا سارا ډیر ښه انسان هم دے پیښور زما دے د دې وائنډ اپ ته د دې اخیری سینونه دي او نن د دې اخیری شوټینګ دی که خیر فلمونه خو مو ډېر وکړه دغې نه مخکې بغرک شی والا جانان مطلب مختلف خو د خوښې فلم کم یو دی یاره د خوښې فلم خو مې ډېر دي او ډېرې نامې دي دا خو لا جوړېږي که نه زما خلک ما هم په دې دغه کوي چې زه کوم فلم کې راځم هغې کې چینج راغ سمره فلمونه کړي د اوس نواله د الف نواله تر یې پورې د هر تصویر روچت کا د هر دغه اوس جانان وګوره ها جی دا اوس بیا رکشې والا وګوره اوس دا وګوره او ان شاء الله دا راتلونکي فلمونه دی پخته راغی کې هم وګوره وروسته خو به تاسو کتلې دا شاید مسعود شاید عثمان صاحب فلم سین کړي دی شیخ اکرم بھی پروڈوسر دی او د ارشد صاحب دی خو دی دی د خیره ان شاء الله او یو دا پیښور زما دی دا دی پکال فلم شو دا منس کې پکې یو جانان جوړ شو یو رکشې والا جوړ شو دا دوه فلمونه جوړ شو کنه کال پکال فلم مخکې خو به دا چې دا یو اختر نه تر بل اختر پورې موږ لس دولس فلم وکړو ها جی هاو د شهید فلم کې نو مطلب کم داسې اداکاران تاسو سرکار شوی کې ارباز صاحب دې مهک نور دا اصغر چیما دې محمد حسین سواتی دې زیما حمزه دې او ټول ډایرکټران دې پانه ته لګې کم کچشمان ته لګې کم دازې یوازې بس يم ک جهان ته لګې کم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمند دوه دهان تاسو ګوره سباون ټي وي دا وه موجود ام لاور کې او زما سره یو داسې اداکار فلم سٹار عمران خټک سے ولال دې دسر مخ هم مرکم کړی دي او بیا هم فلم پسټ باندې دا فلم په والو سره سو خبرې کو عمران خټک صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر ډېر مننه چې تاسو سره نن بیا ملاقات وشو پیښور زما دی د دې وائنډ اپ ته د دې اخیری سینونه دي او نن د دې اخیری شوټینګ دی که خیر فلمونه خو مو ډېر وکړه دغې نه مخکې بغرک شی والا جانان مطلب مختلف خو د خوښې فلم کم یو دی یاره د خوښې فلم خو مې ډېر دي او ډېرې نامې دي دا خو لا جوړېږي که نه دا لا جوړېږي او دا خو مته چې جوړ شي کله مونږ ته دغه پته ولګي نو بیا هغې حساب سره خو ښه فلم دی پیښور زما دی خ فلم دی ښه کہانی ده ښه دغه دی موږ وګورو ستاسو په هر یو فلم کې یو جدا مختلف غونتې ګیټ اپ وي او ماشاءالله ډېر یو نوی غوندې چینج غوندې سره په دې کې چې کوم ګیټ اپ وکړو مطلب هغه هم ډېر ښایسته ګیټ اپ دی زما کوالټي هم دا ده زما خلک ما هم په دې دغه کوي چې زه کوم فلم کې راځم هغې کې چینج را یو واقعیت تاسو چې مطلب ګیټ اپ ستاسو چینج ما چې څومره فلمونه کړي د اوس نواله د الف نواله تر یې پورې دا هر د تصویر روچت کا دا هر دغه اوس جانان وګوره ها جی دا اوس بیا رکشې والا وګوره اوس دا وګوره او ان شاء الله دا راتلونکي فلمونه دی پخته راغی کې هم وګوره وروسته خو به تاسو کتلې اوس چې راتلونکي کم اوس د اختر لپاره کم فلمونه دي سلو فلمونه راوندي شاید صاحب دی شیخ اکرم صاحب دی مختلف شاید عثمان صاحب دی په دې کم تاسو مطلب کار وکوي او جما دا شاید مسعود شاید عثمان صاحب فلم سین کړي دی شیخ اکرم بھی پروڈوسر دی او دا ارشد صاحب دی خو دی دی د خیره ان شاء الله او یو دا پیښور زما دی دا دی دا درې فلمونه خو دي دغه تیر شوی فلمونه کې مطلب بیا په دې فلم کې متاثر سره مطلب یو نوی چهره اصغر چیما کار کو مطلب د کار نه متاثر اصغر چیما نه هو ما مخکم ویلی دي او ویلی می دي مراد تم ویلی او تاسو تم ویلی اصغر چیما ډیر ښه ایکټر دی او ډیر ښه انسان دی ښه ایکټر سارا سارا ډیر ښه انسان هم دی فلمونه مخکې به ډېر زیات فلمونه جوړول اوس کوو بیا هغه سې دوران نه غلی فلمونه برقراره به شو خو سټوډیوګانې چې کم دي دلته په لاهور کې نو مطلب هغې اوس هم ویرانې پرتی سبو غواړم نو بس کار ډېر کم دی که نه جی اوس کال په کال فلم شو دا منځ کې پکې یو جانان جوړ شو یو رکشې والا جوړ شو دا دوه فلمونه جوړ شو کنه کال په کال فلم مخکې خو به دا چې د یو اختر نه تر بل اختر پورې موږ لس دولس فلم وکړو د شهید صاحب د پروډکشن و سرور پنځه شپږ کړي او داسې و سرور پنځه پکې نور هم راغلي پروډوسر اسلم بالله دی او یو بل د مخ مرګره دی جلیل هغه وثر پارټنر دی دید وړ پارټنر او ډایریکټر د دې شان زیب دی هاو شان زیب مخکې ډېر فلمونه جوړ کړی دا اوس یو فلم لګے دل د مرګ لو بغاړي په دې فلم کې نو مطلب کم داسې اداکاران تاسو سرکار شوی کې ارباز صاحب دی مهک نور دا اصغر چیما دی محمد حسین سواتی دی زیما حمزه دی او ټول ډایریکټران دی څه موضوع ده مطلب یاره دا د رور خور یو موضوع ده د ارباز یو خور یو دا غین دا ټوله کہانی تاویږي
او زما چې کوم کریکٹر ده دو چې ما دواړه رونه یو میرنی رونه یو او ویلن کریکٹر ده زمام ده ویلن او د چیما چې کوم ده غم ډیر خرول ده بل مونږه تاسو په ډیر زیات خطرناک رول کوو او ډیر خنو زه خو يم خطرناک زه خو خطرناک نه لاو بل سن کوم دا سي خطرناک نه م پام زندګی کې فلم کې زما دغه ده زما خو ده زما کوالټي ده دا چزه خپل دی اوخه دغه سات دا دې نمونه غوړه غوړ بابا بیا می وی کړه غوړ بابا ګوجر الټا خان او دا ټول خلکو ته یاد دي دا ټول خلکو ته یاد غوړ بابا دی او غوړ بابا سه ډیر منم کوم د ټیم راکولو مهرباني سه همیشه خوشاله خنده باندې الله مهرباني ډیر منه قدر مونده همنا خټک خوفتل می چې رحم پځه فلم اول سره خبرو کوم بس بدر زواخ می جات حد او بل سه د الله پامان.